Hi, Bismillahirrahmanirrahim. The physical characteristics discuss को दे lecture के physical characteristics of a capacitor. The capacitor چې د خپل physical چې د کوم shape ته په دې باندې هم د capacitor چې کوم capacitance ته هغه انحصار ساتي. ځکه چې د چې کوم plates دي په دې plates area باندې هم د ډیپند دی او دین علاوه د پلیټس ترمنځ چې کومه فاصله ده د فاصله ډي باندې هم د انحصار ساتي. د کیپاسټر څومره ایریا یو بل ته چې د آمنے سامنے ده یو په دې سیز باندې انحصار ساتي. ټیک شو افیکټیو پلیټ ایریا اف دی پلیټس دی ته وي او دین علاوه د ډیسټنس بټوین دی پلیټس چې کوم دی په دې باندې هم د کیپاسټر کیپاسټنس انحصار ساتي. ټیک شو او دریم نمبر 6 چې دی هغه څه شی دی هغه ډایلکټریک کانسټنټ دی په دې باندې هم انحصار ساتي. یاد ساته د کیپاسټر چې کوم دنه منس کې کوم ډایلکټریک لګیدل دی د ډایلکټریک خپل یو پرمیټیویټي لکه کچره دا یو هوا ده یا ویکیوم دی منس کې نو د پرمیټیویټي به تقریبا 1 ټفلان پیپر 2.5 آیل 4 د مایکا 5 د ګلاس 7 د سیرامک 1200 ده. دا پرمیټیویټي د ډایلکټریک دا واضح کوي چې څومره پورې د الکتریک فیلډ لاینز چې دی د انټریکشن کولی شي د یو پلیټ نه بل پلیټ طرف ته یعنی دا اجازت ورکوي الکتریک فیلډ لاینز ته چې څومره فیلډ لاینز دی د زمانه پاس شي. سیرامک د ټول نه زیات اجازت ورکوي او ایر چې دی دا ریفرنس پوینټ دی دا یو ریفرنس ویلیو ده او د ویلیو څه ده 1 ده. نو همیشه د پاره چې مونږ د یو میټیریل اپسلوټ پرمیټیویټي ګورو د ته اپسلوټ پرمیټیویټي ګورو نو هغه موږ سره ګورو هغه مونږ د ویکیوم چې کوم پرمیټیویټي د اپسلن ناٹ دا اپسلان چې دی دا د میټیریل کوم میټیریل چې دنه استعمال شوی دی سیرامک ته ګلاس ته هر څه چې دی دا اپسلان چې دی دا هغه پرمیټیویټي ده او لاندې چې کوم اپسلن ناٹ ته دا پرمیټیویټي د هوا ده یا د ایر ده د ایر او د ویکیوم هوا یا ایر سوري هوا یا ویکیوم خلا ته وي سپیس ته وي هوا چې د ایر دی د ویکیوم خو 1 دی او د ایر هم تقریبا چې پرمیټیویټي سره هغه 1 دی. نو د یو میټیریل مونږ چې کله اپسلوټ پرمیټیویټي ګورو او سره ګورو د هوا یا د ویکیوم پرمیټیویټي سره د هغې څه کوو تعلق جوړو د هغې په ریلیشن کې ګورو. نو کله چې مونږ افسلان ګورو د میټیریل پرمیټیویټي ګورو او سره ګورو with respect to the permittivity of the vacuum ګورو نو داسې قسم پرمیټیویټي ته څه وایي ریلیټیو پرمیټیویټي اپسلن آر. دا اکویشن که چېرې زه د اپسلان دپاره ارینج کم نو اپسلان ویلو به څه راشي اپسلن ناټ به دې خوا راشي نو اپسلن ناټ اپسلن آر به راشي اپسلن آر او اپسلن ناټ به راشي څه شی د چا ویلو به راشي د اپسلان د اپسلان اکویشن به څه شي اپسلن ناټ ملټیپلای بای اپسلن آر. ټیک شو. نو یاد ساته کیپاسټنس همیشه دپاره په دریو سیزونو نورو باندې هم انحصار ساتي د کیو او د وی نه علاوه په خپل فزیکل شیپ باندې هم انحصار ساتي. څنګه نمبر 1 یو خو د ایریا اف دی پلیټ سره د تعلق ساتي کیپاسټنس چې څومره ایریا اف دی پلیټ سیوای نو دونه به کیپاسټنس اف دی کیپاسټر به صحیح سیوای ایریا اف دی پلیټ صحیح کمی نو کیپاسټنس اف دی پلیټ به صحیح کم وي یعنی د سی او د ایریا اف دی پلیټس ترمنځ چې کوم ریلیشن دی دا ډایرکټلی پروپورشنل دی. څه مطلب کچره ا ایریا اف دی پلیټ سیوا کیږي نو سی بم سیوا کیږي ایریا اف دی پلیټ کمیږي نو سی بم کمیږي. دا وګوره ا بر راغلی څومره سیزونه چې د نامینیټر کې دي د تقسیم د نخښې نه بره دي د ته نامینیټر وایي نو دا سیزونه ټول به ډایرکټلی پروپورشنلی سره سی سره. بله چې د سی چې د ډسټنس بټوین دی پلیټس سره انورسلی پروپورشنل دی. څه مطلب د کیپاسټر د پلیټس ترمنځ فاصله څه کیږي سیوا کیږي ډي سیوا کیږي نو څه به کیږي چې ډي سیوا کیږي نو سی به کمیږي ډسټنس سیوا شو کنه او چې ډي ته څومره کمې نو کیپاسټنس به څه کیږي دا به سیوا کیږي. ټیک شو. نو چې څومره ته ډي سیوا کې سی کمیږي او چې ډي کمې نو سی څه کیږي سیوا کیږي. نو څه مطلب د سی کیپاسټنس او د ډي ترمنځ انورسلی پروپورشنلیټي ده نو دا ځکه کته لګېدلی او ډایلکټریک سره څه حساب ده ډایلکټریک سره هم ډایرکټلی پروپورشنلیټي ده. څومره چې د یو میټیریل پرمیټیویټي سیوا کیږي د هغه اپسلان ویلیو سیوا کیږي نو کیپاسټنس به څه کیږي سیوا کیږي به. نو دلته چې موږ اپسلان ولیکو دلته اپسلان نو اپسلان اکویشن څه ده ای آر او دلته اپسلان ناټ ورسره ملټیپلای شي نو ای آر اپسلان ناټ
اوس هغه اپسلن ناټ د ایر چې کوم پرمیټیوټي ده چې هغه ته اپسلن ناټ وي د هغې ویلیو موږ سره شته او دا یو کانسټنټ ویلیو ده هغه د جی 8.85 ملټیپلای بای 10 ریز ټو پاور ماینس 12 فیراډ پر میټر. کله چې د هوا یا د ایر خبر راشي نو دا یو ویلیو به خامخا تاسو په نومیریکل کې دا به تاسو پټ کوئ. ښه ټیک شو جي. نو دا سره خبره وشوه دا یو اگزامپل دی د سی ویلیو معلومولی کیپاسټنس او موږ ته دا ګیون دی ایریا اف دی پلیټ 0.01 میټر سکویر ده ایریا هم ګیون ده او منځ کې چې کومه فاصله ده بټوین دی پلیټس هغه هم ګیون ده 1.27 ملټیپلای بای 10 ریز ټو پاور ماینس 5. ای آر کوم ریلیټیو پرمیټیوټي ده هغه هم ګیون ده او هغه څومره ده هغه دا ګیون ده ډایلکټریک کانسټنټ چې دی دلته مایکا استعمال شوی دی مایکا یو میټیریل دی او د مایکا ډایلکټریک کانسټنټ چې دی هغه څه دی هغه 5 دی. ټیک شو. نو ای آر په ځای بدلته څو لګوي 5 او د ایر چې کوم اپسلوټ پرمیټیوټي د اپسلن ناټ هغه څومره د 8.85 او تاسو ته مني دا کانسټنټ ویلیو ده بچې دا حل کول دي. څنګه به حل کوئ یو خو 0.01 دی دا یونټ ورسره مه لیکئ بیا ورسره 5 دی نو دا د سره ملټیپلای کا 5 بیا 8.85 سره ملټیپلای کا دینه چې هر سره شي په 1.27 سره ډیوایډ کا 10 پاورز ټول یو ځای ته راغونډ کړئ دا ګوره 10 پاور ماینس 12 دی دلته لاندې 10 پاور ماینس 5 دی 10 پاور ماینس 5 ولا بر وخېجوئ 10 پاور پلس 5 بشي ماینس 12 سره چې پلس 5 8 شي نو ماینس 7 به جوړ شي یو 10 ته راولئ 10 پاور ماینس 7 بشي بیا یو درجه پوینټ موف کړئ نو 10 پاور ماینس 7 نه 10 پاور ماینس 6 جوړ کړئ ځکه چې د کیپاسټنس ویلیو معلومه نو چې مایکرو کې ته نږدې نو مایکرو ته جوړوي چې پیکو ته نږدې نو پیکو ته جوړوي نو 10 پاور ماینس 7 چې د 10 پاور ماینس 6 یعنی مایکرو ته نږدې دی نو یو درجه پوینټ چې نو موف کې ماینس 7 نه چې 6 جوړوي نو مطلب دا تاسو سیوا کوئ او سیوا کوي کله چې کله پوینټ تاسو رائټ سایډ ته دیخوا موف کې. ټیک شو. رائټ سایډ لیفټ سایډ ته لیفټ سایډ ته یو درجه پوینټ موف کې نو 10 پاور ماینس 7 نه به ماینس 6 جوړ شي هغه ته موږ مایکرو وایو دا د سی ویلیو راله. ټیک شو. دا ګوره ایریا ګیون وه ډي ګیون وه اپسلن ناټ خو کانسټنټ ویلیو وه اپسلن آر ګیون وه موږ سی ویلیو غوښته موږ دا د سی ویلیو معلوم کړه. بیا دې نه پس بچې یو نیکسټ ټاپک دی اسان غوندې ټاپکس دی دا خو دې ته ضرورت شته هم نه. ټایپس آف کیپاسټر نو یاد ساتئ دیر آر 2 ټایپس آف کیپاسټر یو فکس کیپاسټر دي په فکس کیپاسټر کې بیا موږ سره مایکا کیپاسټرز دي سیرامیک کیپاسټر دي. فکس کیپاسټر هغه کیپاسټرز دي چې د دې کیپاسټنس ویلیو نه چینج کیږي. ها د داسې کیپاسټرز چې کوم د کیپاسټنس ویلیو ده دا نه چینج کیږي. په دې کې فرست نمبر چې دی هغه مایکا کیپاسټر دی سیکنډ نمبر سیرامیک کیپاسټر دی او بیا دا مختلف شیپس دي د نمونه دا وی ګوره خو لکه دونه ضروري نه دي. پلاستیک فلم کیپاسټرز دي الکترولایټیک کیپاسټرز دي دا ټول فکس دي. ښه او دې نه علاوه ښه بیا نیکسټ ټایپ څه دی د کیپاسټر هغه د ویریبل کیپاسټر. ویریبل کیپاسټرز کې بیا چې دنه مختلف کیدي شي ویریبل کیپاسټر دا دي چې د کیپاسټنس ویلیو تاسو بهر نه چینج کولی شئ. ښه ټیک شو. بیا دې نه پس نیکسټ ټاپک دی چې دا کیپاسټرز مونږ په مختلفو کمبینیشنز کې لګولی شو لکه فرست نمبر څه شی دی سیریز کمبینیشن لکه سیریز کیپاسټرز څنګه چې موږ ريزسټرز په سیریز او پیرل کې لګول نو دغه شان موږ کیپاسټرز هم په سیریز او پیرل کې لګولی شو. لکه دې اگزامپل کې تاسو ګوره دا اوس موږ سیریز کې لګولې دي کیپاسټرز دا بیټری ده یو کیپاسټر دا 1 2 3 او اپ ټو سی ان لاړ شي نو چې په سیریز کې کیپاسټرز ولګي نو د سی بس پوزیشنی سی کیپاسټنس د کې بل چارج څه پوزیشنی کیو چارج کیو سی وګوره چارج کیو وګوره او ورسره ولټیج وګوره چې د ولټیج بس پوزیشنی لکه موږ په ريزسټرز کې بس کتل وی آی آر بم کته وی ولټیج آی کرنٹ او آر ريزسټنس دلته موږ څه ګورو دلته به وی بم ګورو وی دلته هم ده الته آی او دلته آی په ځای څه ده کیو ده چارج ده الته آر او دلته د آر په ځای څه ده سی ده نو دلته به موږ څه ګورو وی کیو او سی. نو یاد ساته کله چې کیپاسټرز په سیریز کې ولګي نو په کیپاسټر کې سیریز کې لګېدو د وجې چارج په ټولو کیپاسټرز باندې صحیح سیم وي یعنی ټوټل چارج به برابر د Q1 از ایکول ټو Q2 از ایکول ټو Q3 یعنی په ټول کیپاسټرز باندې چې کوم چارج هغه به سیم ټوټل چارج به ټول هغه انډیویجوال چارج هم برابري. ټیک شو کنه. او دا چې ولټیج به په سیریز کې څه کېږي تقسیمیږي لکه څنګه چې په رجسټرز کې به تقسیمېده ولټیج به صحیح دا به تقسیمیږي ټوټل ولټیج به برابر د صحیح د V1 پلس V2 پلس V3 او اپ ټو VN. لکه موږ ته پته ده د V چې کوم اکویشن دی هغه څه شی دی V از ایکول ټو Q بای C
موږ دې نه مخکې ووایو که نه وي د څه برابر د کیو بای سی. نو دلته راشه په دې اکویشن کې د وي دا ویلو پټ کې ګوره وي از ایکول ټو کیو بای سی دی. نو دلته د وي ټي به په څه ولګوي کیو ټي بای سی ټي ځکه چې وي ټي دی نو څه به لګوي کیو ټي بای سی ټي. دغه شان اوس وي ون دی نو وي ون په ځای به څه لګوي کیو ون بای سی ون. وي ټو دی نو دا به څه شي کیو ټو بای سی ټو. وي تھری کیو تھری بای سی تھری او زه ورپسې وي ان کیو ان بای سی ان. ځکه چې موږ ته پته ده ټول چارج سیم دی دا کیو ټي از ایکول ټو کیو ون از ایکول ټو کیو ټو دا ټول سیم دی. نو دلته نوم دا کیو کامن والی او دې سایډ نوم کیو کامن والی نو دواړه کیوز به یو طرف ته دواړو طرف ته څه شي کینسل شي ځکه چې کیو سیم دی. ټیک شو. دلته لیفټ سایډ ته چې کوم کیو دی برابر دی د رایټ سایډ چې کوم دا کیوز دي دا ټول برابر دي نو دا به څه شي یو بل سره به کینسل شي. نو 1 ور سی ټي به برابر شي 1 ور سی 1 پلس 1 ور سی 2 پلس 1 ور سی ټي اپ ټو 1 ور سی ان. اوس که چېرې ته صرف سی ټي معلومه دا ستا 1 ور سی ټي نه دی پکار ستا سی ټي پکار دی. نو سی ټي به څه برابر شي دا دواړه سایډونه څه والی ریسیپروکل والی الټه یې کې دا چې الټه شي 1 ور سی ټي نه به سی ټي جوړ شي او دا چې الټه شي نو دا به شي 1 ورته به لاړ شي 1 ور divided by 1 over C1 plus 1 over C2. ٹھیک شو دا ټول چې ده 1 ورته لاړه دا الټه شو ښه. ٹھیک شو. نو دا د ټوټل کیپاسټنس فارموله ده د سیریز کمبینیشن لپاره. وولټیج پکې 100 وولټیج پکې دا تقسیمېده په سیریز کمبینیشن کې چارج پکې 100 سیم او کیپاسټنس سره برابر شو کیپاسټنس د دې برابر شو. ٹھیک شو جی. بیا که چېرې دوه کیپاسټنس دي نو دوه کیپاسټنس فارموله خو دا آسان ده. د دوه کیپاسټنس فارموله به صحیح سی ټي از ایکول سی ون سی ټو ډیوایډ بای سی ون پلس سی ټو دا د دوه کیپاسټنس لپاره. او که چېرې ډېر زیات کیپاسټرز دي او هغه سیم ویلو والی او په سیریز کې لګېدلي دي نو د ټولو کیپاسټر نه یو کیپاسټر به راولي خو چې سیم ویلو وي ښه سیم ویلو والا او چې څومره کیپاسټر دي په هغې به ډیوایډ کړي نو ټوټل کیپاسټنس هم معلومولی شي. ټیک شو جي. دا به اگزامپل دی. اگزامپل نمبر 5 determine the total capacitance between point A and B. درې کیپاسټرز دي درې واړه سیریز کې لګېدلي نو دا فارموله ده جی چې ټوټل کیپاسټنس ایکول ټو 1 ور ډیوایډ بای 1 ور. دا پیرل ریزسټنس څنګه فارموله وه دغه شان د سیریز کیپاسټرز چې ده د پیرل ریزسټنس فارموله ده نو 1 ور ډیوایډ بای 1 ور C1 1 ور C1 څومره 10 مایکروفیراډ دا 4.7 8.2 د دې درې واړو داسې به وکړې ایل سی ایم به والې. ایل سی ایم څه مطلب درې واړه ملټیپلای کې لاندې چې دنه ولیکې بیا ایل سی ایم والې ایل سی ایم والے او که شان نشه کولی سمپل کیلکولیټر باندې 1/10 1/4.7 1/8.2 ورسره د مایکرو ته خیال وکړئ. خیر جواب هم مایکرو کې راځي بیا پرېږدی. دا ډیویژن وکړئ بیا چې سره شي هغه په 1 باندې ډیوایډ کړئ 2.30 ټوټل کیپاسټنس به راشي ښه. دا شان د دوو کیپاسټر دپاره به څه هغه خو ډایرکټ فارموله وه ټوټل کیپاسټنس برابر دی C1 C2 ډیوایډ بای C1 پلس C2 نو C1 څومره دی 100 پیکو فیراډ C2 330 لاندې بیا دواړه پلس کې بر ملټیپلای کې او انسر به راشي 76.7. دا سم کړی دی په دې بلې طریقې هم کړی دی خو ډایرکټ چې دی بس په دې باندې کې خبره ختمه. ټوټل کیپاسټنس معلومول دي دا ټول څه دي سیم دي نو چې ټول سیم دي نو ټوټل کیپاسټنس کې چې کله ټول سیم راشي نو یو کیپاسټنس راوالی څومره 0.022 وګوره ټول یو شان دي او څومره دي څلور دي 1 2 3 4 نو په 4 باندې ډیوایډ کړه نو 0.0055 مایکروفیراډ به جواب راشي. باقي په کیپاسټر کې که چېرې تاسو داسې کوئ سمپل یو فارموله ده چې یو اننون یو کیپاسټر دی او په هغې کې د یو کیپاسټر اکراس ته وولټیج معلومې لکه وي ایکس اوس V1 V2 V3 هر څه کیدی شي نو د فارموله به صحیح ټوټل کیپاسټنس انټو ټوټل وولټیج او ډیوایډډ بای اک کیپاسټر کم اکراس چې ته وولټیج معلومه د هغه کیپاسټر سره کیپاسټنس د دې د دوه سټیپو کې دا برابر پروف هم شته خو ډایرکټ بس دا فارموله یاد کې دا وولټیج ډیوایډر فارموله وا څنګه چې موږ په ريزسټر کې وي نو چې ته V1 معلومه نه دا بس شي CT انټو VT او ډیوایډ بای C1 بشي لکه راشه اگزامپل سره وکړه تاسو ته وي د هر یو کیپاسټر اکراس چې د وولټیج معلوم کا V1 هم معلوم کا V2 معلوم کا V3 معلوم کا د دې نه مخکې د ټوټل کیپاسټر سو معلوم کا ټوټل کیپاسټنس معلوم کا نو دا بس شي CT is equal to 1 over divided by 1 over C1 1 over C2 plus 1 over C3 دا حل کې 0.06 مایکرو فیراډ به ټوټل کیپاسټنس راشي د دې کمبینیشن ټوټل کیپاسټنس به راشي د دې. ټیک شو. اوس چې ته V1 معلومه دا به سره برابر وولټیج 25 وولټ ښه 25 وولټ وولټیج دی د بیټری V1 به برابر CT ډیوایډ بای C1 انټو VT CT څومره 0.06 مایکرو فیراډ ډیوایډ بای C1 0.1
माइक्रोफेराड कैंसिल मल्टीप्लाई बाय 25 नो V1 څومره ده 15 वोल्ट पड़ूम बनी C1 बाने څومره वोल्ट ड्रॉप कीगी 15 वोल्ट دا شان V2 बस बराबर है C2 VT हाली क्या 3.19 वोल्ट V3 बस बराबर है CT डिवाइड बाय C3 इंटू VT दा हो गया 6.82 दा है V1 V2 V3 पर वोल्टेज डिवाइडर फार्मूला सर खपा आसान सर मालूम शखा ठीक है जी पैरेलल कैपेसिटर्स टॉपिक ते याद साथ है पैरेलल कैपेसिटर्स के साथ चार्ज सकीगी दा डिवाइड कीगी यानी टोटल चार्ज बस बराबर Q1 प्लस Q2 प्लस Q3 एंड अप टू Qn गोरा पैरेलल के टोटल चार्ज बराबर द इंडिविजुअल चार्ज यानी Q2 बराबर द Q1 प्लस Q2 प्लस Q3 प्लस अप टू Qn वोल्टेज से वोल्टेज पटोल बारे से सेमी खब नो कचरेदा तासो दा से ओके चे दे QT पदे फार्मूला के तासो द Q दा वैल्यू पुट के द Q वैल्यू सही CV Q बराबर द सही द CV नो चे QT ता अले नो CT VT वाले दा शान Q1 चे अले नो Q वैल्यू सल CV नो दा बस C1 V1 Q2 C2 V2 और दा से ज़ावर पता है ज़्यादा कि उनका पता था चे पहर ज़बान वोल्टेज से सेम ने नो दलते चे VT कामन वाले दलते दा V1 V2 V3 दाम कामन वाले दा टोली ओबल सर कैंसल ची नो टोटल CT बता सर दा सब बराबर ची दा बराबर ची C1 प्लस C2 प्लस C3 और अप टू Cn यानी टोटल चार्ज पर पैरेलल के इंडिविजुअल चार्जेस बराबर दा शान टोटल कैपेसिटेंस द इंडिविजुअल कैपेसिटेंसेस बराबर और वोल्टेज से पर पैरेलल के पार ज़बान से सेम दे लाइक द रेजिस्टर्स पशान ठीक शो दे दे के दा यो सर्किट ते पैरेलल के लगे दले ताते टोटल कैपेसिटेंस मालूम का टोटल कैपेसिटेंस सिंपल टोटल कैपेसिटेंस बराबर जमे का C1 प्लस C2 ठीक शो 330 220 550 और वोल्टेज को हर जबान से सेम 5 वोल्ट बदलता में V1 बम 5 वोल्ट V2 बम 5 वोल्ट वोल्टेज बस सेम दाशान दम डेर ज्यादा लगे दिली टोटल सेम वैल्यू वाले दी नो CT चिता मालूम है नो योर कैपेसिटर वाला C दागा चे वैल्यू दा अगला को 0.1 और चिसुमर दी पाए के मल्टीप्लाई का टोटल कैपेसिटेंस पर मालूम छे बस दे लेक्चर दा बार दा काफी दे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के बाद कैपेसिटेंस इन डीसी सर्किट डिस्कस ओके जी अस्सलाम वालेकुम।